السلام علیکم ملګرو، د عمران خان عدت نکاح کیس فیصله نن محفوظ شو. دا فیصله په 29 مئی باندې اورول کیږي. جی بل عمران خان چې په کومو کیسونو کې کید دی، یو سایفر کیس پاتې دی چې هم تقریبا ختم دی. په سایفر کیس کې هم د عمران خان مخالف وکیل نن یو خپل ډیره غټه غلطي منلې چې په هغه باندې هم تفصیلا خبره کوو. بل عدت نکاح کیس کې چې کوم ټرایل شوی په هغه هم تفصیلا خبره کوو. په دې کیس کې په عمران خان اور بوشا بیبي آلریډي سزا ختلې ده. آلریډي هغه پکیت کې دی. بوشا بیبي هم صرف پدی یو کیس کی پکیت کې د عدت نکاح کیس کې جی د عمران خان تقریبا ټول کیسونه چې کوم دی هغه په اخرانی مرحله کې داخل دي. دا کیس صرف او صرف د عمران خان مقبولیت کمولو د پاره داخل شوی او د عمران خان بیزتی کولو د پاره د عدت نکاح کیس چې کوم دی د عمران خان مخالفینو جوړ کړو. نور دی قسم کیس کې داسې کیس کې هیڅ قسم حقیقت نشته رې، چونکه د کیس حواله سره ماهرینو ویلو چې دا کیس په ډېر زر ختميږي. په دومبني ټرایل کې یا په دویم ټرایل کې به کیس ختم شي. خو په دې کیس کې د عمران خان مخالف وکیل د ورمانه کا وکیل ډیری ټیکټس یو سکول چې نن هم په عدالت کې نو جی. بل دا کیس څه کم دی زر زکه نه دی ختم شوی چې په دې کې د عمران خان مخالف وکیل زیات تر دوکي به کولې خبه او ځان به غیر حاضر کو چې په کوم ورځ باندې ټرایل وکیل چې کم دی په دې کیس کې پیش کېدو نه جی. نن هم د خاورمانه کا وکیل چې کم دی نو د وکیل اسسټنټ چې کوم هغه وی چې زه د دې کیس نور دلایل زکه نشم ورکول چې دې کیس فایل زما مشر وکیل سره د خاورمانه کا چې کوم وکیل هغه وی بهر ملک دی. نو بیا جج حکم وکړو کاغه هر کې دی خو دې په ویډیو کال باندې عدالت لنند حاضر شي او خپل دلایل دی پیش کړي. خو بیا هم هغه ویډیو کال باندې عدالت له حاضر نه شو. بیا جج خپل فیصله محفوظ کا او یو وچ دا فیصله بز په 29 مئی باندې او رو مجي تقریبا 15 ورځې دی پکې. بل سایفر کیس کې چې کوم دی هغه کې هم عمران خان زر رها کېدی شي. په هغه سایفر کیس کې نن د ایف ای ای وکیل ذوالفقار عباس نقوی خپل وی چې د عمران خان او شاه محمود قریشی په سایفر کیس کې ټرایلز غلط طریقې سره شوې دي. خپل د وی چې غلط طریقې سره ټرایل شوې دي او غلط طریقې سره عمران خان او شاه محمود قریشی له په سایفر کیس کې سزا اورول شوې ده. نو د سایفر کیس چې کوم دی دا هم ډیر زر ختمې دوه ول دي. هغه کې چې کوم د ایف ای ای وکیلان یې مخ کې هم دا ویلو تیر شوی چې کوم ټرایل وای کې ویلو چې موږ په دې کیس کې ډیلی ټیکټس استعمالول چې موږ په دې کیس کې د ډونلډ ډو شهادت مطلب شاملول غواړو. جج سه بولوي چې دومره موده تاسو چرته وای چې تاسو د ډونلډ ډو شهادت استعمال مطلب د کیس کې انکلود کوي. کیس خو کله داسې شروع دی او اوس تاسو ډونلډ ډو شهادت خو چې تاسو دا کوي نو کې هم درې سالور میاشتې لګي. نو ځکه جج سه بولې یادت نه دی ورکړی د ډونلډ ډو. نو سایفر کیس هم ډېر زر ختمې دوه ول. سایفر کیس چې ختم شي او عدت نکاح کیس هم ختم شي او بل کیس کې شریف عمران خان جوړ نه شو نو دا دواړه چې کوم دی شاه محمود قریشی او عمران خان به زر رها شي. اور کچری سایفر کیس نه علاوه بل کیس په عمران خان باندې جوړ شو تر هغې پورې نو بیا سایفر کیس ختمې دو سره به شاه محمود قریشی چې کوم دی هغه له رهایی ملاویږي جی. خبل مولانا فضل الرحمن صاحب اور پی ٹی آئی چکم دی ای هم چې د کم اتحاد خبرې راتلې هم په اخرنی مراحل کې دي. هر وخت دا اعلان کې دی چې پی ٹی آئی اور جے یو آئی خپلو کې اتحاد کوي. اني ټایم دا خبر راتلې شي جی. بل اوس چې دا نوې کم کیس په عمران خان باندې د جوړولو کوشش کوي نو هغه هم نن کویټي عدالت چې کم دی مسترد کړی دی. عمران خان باندې دا کیس دی جوړولو کوشش کوي چې عمران خان کمې اسمبلیانې په خپل حکومت کې تحلیل کړې وي نو هغه وایي غیر قانوني خپل اسمبلیانې تحلیل کړې وي. دا هغه کیس په جوړېدو جی آرټیکل 6 پترو باندې نو کویټي عدالت چې کوم دی دغه کیس چې کوم دی غیر قانوني قرار کړی دی اور غیر مطلب په دې کیس باندې مطلب وای دا کیس جوړیږي نه په عمران خان باندې. نو کېدې شي بل کیس په جوړ کی تر هغه پورې. خو بل مولانا فضل الرحمن حواله سره لړی تاسو سره ما خبرو کا رانا سن اولاد چې کوم دی هم یو اهم بیان جاری کړی یو فنی بیان دی. وای چې اگر بات خواجه سراو تک آگئی ہے تو اب صلح کرنا چاہیے. لکه دا رانا سن اولاد چې کوم دی مخ کې عمران خان بس ډرامې کولې اوس د کپتان چې کوم دی رو سایډ طرف ته راوړي جی. نو په دې ویډیو کې دا اپډیټ سو د نن ورځې د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. والسلام.